Assalamu alaikum, Sydney. ¿Tan cámara? No, cámara. ¿Cómo te dice? ¿Por qué era una de las cosas? ¿Qué es lo que se llama? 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 ¿Qué والله چې ټول یارانو دوستان ته دې کوم دې دغه سلامونه او زه چې کوم دې دغه کوم سبا ویم چې لکه چا سره ملاو نشم اصل کې زه بیمار شوم او یو مې اپریشن مو کو نو ما ته ټایم ملاو نشو اوس مې چې کوم دې ماره خراب ده ماره اپریشن مې کړو په خبر کې مې یارانو دوستان سره ملاو نشم دے دا پارا زی چکم دا معذرت ہے ملا کلی ٹول یاران دوستان وچ دی بابا جی دی ٹول ملگری می دی صوبتان م پڑھ ل ٹول ای گو تے خیری السلام نہیں چ مڑ ل خیر چ کما دا سڈنی تر ور رسید لو او دا وطن م بیڑی ری دی جی ا پ زڑا م سر پر ش کان سی گپ لگے دورم خوشال دے ول نہ دور تے پسیان ہے اوپر نا اپ جی ورزی دا شاتا دل تے کچن دے کیٹرنگ او بس ورزی او لوٹر وجه ته یو پماس کیو یو پامبلز او زاین ته وجه تا غړ خپل کار کړ شو گزړه دغه پپسی ګان دا غو دي شو کنه جنې دا بوسته وس دا مو واست بل دا چې وس خفتن دورې چې هغه کلی چی نور غو چې سیدنی ترای چې استرالیا تر دې دلته بیا خفتن نه نستا دلته بیا خوان دی نه دی زاید وی ویلان دی وګورې کیمرا ورته وښه Thank you.